ټولنه مخکې ستاسو ډېره مننه چې کوم ویډیو ما جوړه کړې اوس د افغانانو سره د یونیسیل مالي مرستې باره کې تاسو ټول فیسبوک سوشل میډیا ګروپونه اوریدونه تاسو زما ویډیو وکتل او تاسو په ډېرو خلکو ویډیو لایک کړه زما چینل سبسکرایب ستاسو ټولو ډېره مننه مهرباني او بل ما ته خلکو ژوندونه مو والله ما ته داسې پته ولګي چې ډېر خلکو ته اوس هم مکمل معلومات دي معاملې باره کې نشته سو تپوس کوي چې لکه زمو مشران چې چا په نوم کارونه یا میسج راغلي دي فوت شوي دي یا څه داسې خلک دي چې هغه په خارج کې دي خو هغه ډېر کارونه چې کوم دي د هغې فامیلونو سره دي دلته کې او ډېر خلکو ته دا مسایل دي هغې نه پوهېږي چې دا پیسې کوم اس ایم اس کورته راغلي دي په موبایل کې چې دا عملي امداد کوم راغلی دی هغه څنګه والي او نور خلکو ته مختلف مسایل دي څوک چې زما فامیل غټ دی ما ته یو کس د اس ایم اس راغلی دی نو د ټول سوال مې ځوابونه چې دې ویډیو کې تاسو ته ورکوم چې تاسو مشکلات آسان شي پهلنی سوال دا چې کوم کس وفات شوي د هغه ګاډي او په هغې اس ایم اس راغلي یا کوم کس په خارج کې د هغه مادر کارډ دلته فامیل سره وي دغسې کسان نه پیسې نشي راغستی ځکه چې دلته پرینټر ته ځي یا بل کنټری جون ته ځي نو هغې به درنه بایومیټرک کوي چې کوم کس بایومیټرک ونه کړي هغه ته به دا پیسې نه میلاوېږي او دویمه خبره ده چې دا پیسې به تاسو نه چیرته اخلي یا پیسې څنګه میلاوېږي ګوره که تاسې فامیل لس نفره دي خو ټول فامیل ته که یو ځای دی یو فامیل مشر ته یو ځای مشر دي چې څومره پیسې راځي هغه اس ایم اس کې لیکلې شوي چې ورشي واخلي دا خبره یقیني ده چې چا سره د نوي مجر کارډونه دي ټولو ته به میسج راځي او ټولو ته به دا پیسې میلاوېږي دا کوم چې سیم کارډ ونه مجر کارډونه دي ټولو ته به میلاوېږي نو داسې خلک دي انتظار وکړي اس ایم اس به ټولو ته راځي او چې د فامیل کوم نفر ته راغلي دي انتظار نشي کولی اس ایم اس راغلي هغه د خپل کارډ ولي او د ټول فامیل کارډونه دي مهم دي او لاړ شي دا ایچ بی ایل کنیکټ ایجنټ ته یا کنیکټ سنټر ته هغې نه تپوس وکړي چې زما دا پیسې راغلي دا خو راغلو که زما فامیلي کارډونه دي دا مې چک کړي چې په دې پیسې راغلي دي که نه هغې سره خو کمپیوټر سیستم دي نمبر وغیره چک کړي درلودي چا راغلي دي یا نه دي راغلي که پیسې راغلي د چا په نوم راغلي او ما له کس د هغه کارډ اصلي کارډ او د هغه کارډ یو کاپي واخلي او ما له کس ځان سره کوي هغه کنیکټ ایجنټ ته پوسي چې پیسې هغه له ورکړي یو کس د بل چا پیسې نشي اخیستی هغه یو کس به په خپله هلته حاضري بایومیټرک به دي کوي بیا به ورته پیسې ورکوي دغې طریقې کار دي او د ایچ بی ایل کنیکټ ایجنټ کوم دی کې د خلک اډرسونو تپوسونه کوي نو د دې اډرس پیدا کولو طریقې کار ډېر اسان دي تاسو په پاکستان کې کوم سره کې اوسیږي تاسو سره د نوي مجر کارونه شته د ایچ بی ایل ویب سایټ خپل موبایل کې ګلوکي حبیب بینک لمیټډ په ګوګل کې ورکوي ویب سایټ به راشي ګلوکي په هغې کې یو آپشن دی چې فاینډ کنیکټ ایجنټ هغه باندې کلیک کوي نو هغه سیستم به تاسو نه ستاسو موبایل لوکیشن اکسس ته پوس کوي ته ورته چې اوکې یا لو په کلیک کې یا به لوکیشن نه نه تاسو ته وایي چې ته دا راځي کې دا ښار کې دا دی زونه کې د بیل کنیکټ ایجنټ دی دلته لاړ شي او دا پیسې واخلي نو دا غلنګ یا راځي ته ورشي چې کوم طریقې کار دی خپل اصلي کار د کار یو کاپي چې چا په نو پیسې هغه دی لاړ شي هغه پیسې دی واخلي او د دې مسایلو دا حل دی دا ولې مختلف ګروپونه کې دا سوال نه خلک کوي ما ته دا مخکې ویډیو کمنټ کې ډیر راغلو خبرې نو دا به طریقې کار دی او مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ دا ویډیو لایک کړئ نور ویډیوګانې چې کوم زما پیج کې دي هغه وګورئ او ډېر سره به تاسو ته د پاکستان آنلاین ویزې درخواست تاسو څنګه جمع کولی شئ دعوتنامه څنګه جوړه کولی شئ او دا ویزې درخواست به څنګه جمع کوي کوم کوم قابل پر ضرورت دی اوسني حالاتو کې چې ویزې مشکلات دي خلکو ته چې په صحیح طریقه تاسو درخواست ورکړئ ویزه به تاسو ته ملاوېږي تاسو ته کمیشن کار راته پیسې ورکولو ضرورت نشته هغه ویډیو کوم زه اپلوډ کوم خپل دې چینل کې جوړ شوی دی پوسټ ایډیټینګ پاتې دی هغه هم جوړ شوی بیا هغه هم تاسو کتلی شئ چینل سبسکرایب کړئ ویډیوګانې لایک کړئ د بیل آیکن باندې کلیک کړئ چې تاسو ته کوم نوې ویډیو زکړو کومه هم باندې نوټیفیکیشن ملو شي او تاسو کتلی شئ ډیره مننه مهرباني